அவருக்கு ஃபீமேல் புத்திக்கு அப்படி ஃபீமேல் புத்திக்ஸ் ரெஸ்டா புத்திக்ஸ் Parmesis Seria Parmesi Bismillah wa nizahi da tromanu ti di vakhki pa problem ki mojude ma au tasmini da dalta chakam bazar di no da ziat da wu yehudiyan bazar di ma amak capital bank di di khwa city bank di au zi taas da khayb zil daum chakam a crisis la gândi de business community or așa. Nu dau să dau să am dat cu unde da خالی شو دا aparent da para موجود دي مختلف برانچ دي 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 او دا خالی کړی دا تشمنه دا بروکلین دي او دا مسو دا د زیات تر د جیوس او يهوديان دي او مختلف دا چې برانچ هغه خپل لوان ډکړې او هغه تلي دي نه نو مطلب دا چې دلته هم امریکا کې دا کال سالي او دلته چې دی دا روزګار دا کوم آپشن ډاون دا هغې حساب کې کباړ غوندې دکان دی بار پنج ډالر او پنځه ډالر دغې سیل پرې کېدلې تھری ډالر او فایو ډالر کوم شی راغلي دا تصمینې دا بس دی دا مامخ دا بل بینکونه دي چیز بینک نور بینکونه دي نو دا به بس سوري.